ټیک ټاک کې به تاسو ځان له څنګه یو کې اکاونټ جوړوئ. که تاسو غواړئ چې زه ځان له یو کې ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړم، ډالر یې ته وګټم، نو بالکل تاسو یې جوړولی شئ ډېر په اسانه طریقې سره. زیاتره ملګري میسیجز کوي چې ما له یو کې اکاونټ راکړه. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د یو کې ټیک ټاک اکاونټ جوړولو مکمل طریقه ښیم. نه به پکې د VPN ضرورت وي او نه به پکې د سیم ضرورت وي، یعنی د یو کې سیم ضرورت نشته. سمپل طریقه درته ښیم. ویډیو تر اخره پورې وګورئ. که چینل هم سبسکرایب کړی نه یې چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او یو ښایسته کمنټ ضرور وکړئ. نو زه ویډیو طرف ته ویډیو سٹارټ کوم. د یو کې ټیک ټاک اکاونټ جوړولو دپاره به موږ نوی یو ایمیل اکاونټ به جوړو. نو تاسو به خپل موبایل به راواخلئ، لاړ به شئ ګوګل ته یا پلی سټور ته. بیا به تاسو خپل اکاونټ ته به تاسو لاړ شئ. دلته کې به تاسو په دې سایډ کې دا کم سرکل کم آپشن دی، په دې منځ کې تیر نشان دی، په دې باندې به تاسو کلیک به واخلئ. دلته کې به ستاسو سره دا آپشن به راشي. تاسو به لاندې به د ایډ انادر اکاونټ کوم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک به واخلئ. دلته کې به تاسو په دې کریټ اکاونټ باندې به تاسو کلیک به واخلئ. ستاسو سره به دلته کې دا دوه لاینه به راشي. تاسو به د پرسنل یوز باندې به تاسو کلیک به واخلئ. اوس تاسو نه دلته کې نیم غواړئ، نو تاسو به دلته کې فرست نیم او سیکنډ نیم دا به تاسو ولیکئ. بیا به تاسو به د نیکسټ باندې به تاسو کلیک به واخلئ. اوس دلته کې ستاسو نه ډیټ اف برث تاسو نه غواړئ، نو تاسو به دلته کې خپل ډیټ اف برث به تاسو ولیکئ. خو خیال ساتئ تاسو به 18 سال یا د 18 سال نه زیات عمر به تاسو ولیکئ. دلته کې به د اول نمبر کې به تاسو ورځ به تاسو ولیکئ، د سیکنډ کې به تاسو میاشت به تاسو ورکئ او د تھرډ نمبر کې به تاسو کال به تاسو ولیکئ. دلته کې 2000 ما ولیکو. بیا لاندې دا جنډر کم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. او د دویم نمبر باندې کوم میل کم آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک به واخلئ. بیا به لاندې تاسو به د نیکسټ باندې به تاسو کلیک به واخلئ. دلته به تاسو خپل ایمیل اکاونټ لپاره خپل نیم به تاسو سلیکټ وکړئ. دا دوه نیم یې ما ته راکړي دي، په دې کې د اول نمبر باندې زه سلیکټ کوم. یا تاسو خپل لیکل غواړئ، خپل هم تاسو شئ لیکلی. اوس به تاسو دلته کې خپل پاسورډ به تاسو ولیکئ. تاسو خپل پاسورډ ولیکو، نو بیا به دلته کې لاندې به د نیکسټ باندې به تاسو کلیک به واخلئ. یا به اګین تاسو به د نیکسټ باندې به تاسو کلیک به واخلئ. بیا به تاسو دلته کې لږ سکرول ډاون به شي، په د ایګري باندې به تاسو کلیک به واخلئ. د ایګري باندې تاسو کلیک واخلئ. لږ ټایم بعد به ستاسو دلته کې اکاونټ جوړ شي. زموږ سره دلته کې اکاونټ جوړ شو. اوس به موږ ټیک ټاک اکاونټ به موږ جوړو. نو تاسو به خپل ټیک ټاک به تاسو اوپن کړئ. ټیک ټاک ما اوپن کو. بیا به دلته کې به د پروفایل باندې به زه کلیک واخلم. دلته کې زما سره بل اکاونټ دی ټیک ټاک، دا به زه لاګ آوټ به کړم. برابر یې 3 لاین باندې به کلیک واخلم. بیا به زه دلته کې د سیټینګ باندې به زه کلیک واخلم. بیا به دلته کې زه لږ سکرول ډاون به شم. دلته کې لاندې به د اخره کوم لاګ آوټ کوم آپشن دی، په دې باندې به زه کلیک واخلم. بیا به دلته کې د سیکنډ نمبر باندې کوم لاګ آوټ کوم آپشن دی، په دې باندې به زه کلیک واخلم. دا اکاونټ زما سره لاګ آوټ شو. زما سره اکاونټ لاګ آوټ شو. دلته کې اګین به د پروفایل باندې به زه کلیک واخلم. دلته کې زما سره لاګ ان آپشن رالو. تاسو کته شي به د لاګ ان باندې به زه کلیک واخلم. بیا به دلته کې به د لاندې د ایډ انادر اکاونټ کوم آپشن دی، په دې باندې به زه کلیک واخلم. اوس د ټول نه اهم دلته کې د لوکیشن دی. د لوکیشن به موږ چینج کوو. که تاسو په پاکستان کې یې، نو ستاسو سره پاکستان لوکیشن به سره شو کېږي. که تاسو په افغانستان کې یې، زما سره دلته کې قطر ته شو کېږي، په دې باندې به زه کلیک واخلم. دلته کې زما سره آل کنټریز رالو. تاسو کتی شئ. دلته کې به د سرچ باندې زه کلیک اخلم او دلته کې لیکم یونایټډ. دلته کې تاسو کتی شئ. زما سره یونایټډ کینګډم رالو، په دې باندې به زه کلیک واخلم ځکه چې موږ د یو کې اکاونټ جوړو. دلته کې لوکیشن ما چینج کو. تاسو کتی شئ. زما سره یونایټډ کینګډم رالو. بیا به دلته کې به د کنټینیو وذ ګوګل کوم آپشن دی، په د دریم نمبر باندې په دې باندې به زه کلیک واخلم. زما سره خپل ایمیل رالو. کوم ایمیل چې اوس موږ جوړ کو، په هغه ایمیل باندې به زه کلیک واخلم. چې کوم تاسو خپل نوی فریش ایمیل جوړ کو، په هغه ایمیل باندې به تاسو کلیک به واخلئ. داسې ایمیل چې مخکې ستاسو بل اکاونټ پې نه وي جوړ، په هغه ایمیل باندې به تاسو کلیک به واخلئ. بیا به تاسو دلته کې خپل ډیټ اف برث به تاسو ولیکئ. دلته کې هم تاسو د 18 سال یا د 18 سال نه زیات عمر به تاسو دلته کې لیکئ چې کم نه وي د 18 سال نه. بیا به تاسو به د کنټینیو باندې به تاسو کلیک واخلئ. بیا به تاسو دلته کې خپل نیک نیم به تاسو ولیکئ. د خپل اکاونټ نیک نیم به تاسو ولیکئ. بیا به دلته کې تاسو به د کنټینیو باندې به تاسو کلیک به واخلئ. په د کنټینیو باندې تاسو کلیک واخیستو، نو بس تاسو اکاونټ جوړ شو. زه تاسو سره اکاونټ ښیم. دلته کې به د پروفایل باندې زه کلیک اخلم. دا تاسو کتی شئ. زما سره نیو اکاونټ جوړ شو. زه اوس تاسو ته ښیم چې دا اکاونټ زمونږ د یو کې دی یا نه دی. دلته کې برابر د 3 لاین باندې به زه کلیک واخلم. بیا به دلته کې زه به د ټیک ټاک سټوډیو باندې به زه کلیک واخلم. دا تاسو کتی شئ. زما سره دلته کې لاندې د کریټ ریورډ پروګرام کوم آپشن دی، دا زما سره رالو. په دې باندې به زه کلیک واخلم.
دلته کې تاسو نه د مونټایز کېدو لپاره 18 سال عمر غواړي هغه الریډي مونږ ورکړی دی. دلته کې 10,000 فالوورز تاسو نه غواړي او 1 لاک ویوز تاسو نه غواړي. دا چې تاسو کله کمپلیټ کړئ نو تاسو بیا خپل اکاونټ مونټایز کولی شئ. امید ساتم چې ویډیو خوښ شوي وي. که چینل هم سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ. تر د بلې نوې ویډیو پورې ماته راکړئ اجازه. د الله په امان.